میں مسکینوں کو اپنے پاس سلاؤں گا، یتیموں کو میں اپنے ساتھ کھلاؤں گا، میں مسکینوں کو اپنے پاس سلاؤں گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پروگرام دے یتیم سر اعظم ساسو اور ساسو دی خلاص خادم الیا سہارا سرد اخبل پورے ٹیم ملگرو روان یو دا لڈن ہا کور لا کم چ تیر ہفتہ تا سو پروگرام کتل ہو ہا کور کے سمرا درد ہو سمرا سخت وی کم بچان چ د پیسو دلا سا دا ہسپتال نہ لریو دا ڈاکٹر نہ لریو اب چنگی دڑی عمر نہ چ کم مور تے یو دا ڈیمانڈ ہو چ ماتا سیکل بکار دے اسکول بے گون نشتا اسکول کپڑے نشتا پیزارو نہ نشتا دا اختر ڈیر زیاد خوشحال ہے ماگے بچانو ترا وڑی دی اوندن نے پروگرام ڈیر زیاد خوشحالو سر زکر ہے چ زمون سر ازمون دی اخلاص ویل بیر ارگنائزیشن وائس چیئرمین شیر حیات صاحب او بیا زمون دی اخلاص نائب صدر ابرار صاحب ہم د جدین راغلے دی پروگرام کے زمون سر شمولیت کڑے دی او د چوٹے پور راوت یو ہاگے بچانو تمو دا اختر غڑی زیاد خوشحالی راوڑی دی زمون سر اوسے دی اخلاص سر اوسے اخلاص تے درد دل آواز دی کی نہ طرف داری کروں گا میں خمل کرو ہاگے کور ترا غلی ہو ہاگے بچان زمون سر ناستے ہاگے خور ہم زمون سر ناستے دا او دا اختر خوشالائی دی دا اختر رنگی نہیں دی فلا ربان دی چا قربانی په مخه کړی دی چا دا بچانو کپڑے دی چا پے زارونا وے اختر کر رازے نو خوشالائی لزار نمخ کی کڑا اختر چ رازے نو خوشالائی لزار نمخ کی کڑا کدا سے چری نوی نو تشنم مونږ پسی مراوڑا دے پروگرام کے کم عمر گرو مرستی کڑی دی تے کم زگینے کڑی دی آغا لسٹ پا پڑھاو سمرا خوشحالیانی دی بچیانو ترا غلی دی دا اختر کم خوشحالی مو ترا وڑی دی آغا با ہم ساو سر شرکاو دے ٹول نمخ کی رازو لسٹ لا پاکستان کے زمون سر کم عمر گرو تاؤن کڑے دے خادم سر دے لاسٹ نمبر 4899 تے مرگری نا 10,000 روپے مسکتا جی سیب زنگ سر آچے کم 10,175 روپے 5,000 والا نی پروگرام تو یہ 5,175 روپے دے کور دبارا مشال سیب دے یو ایس اینا 1,000 روپے دے کور دبارا ابراہیم صاحب دے انگلینڈ نا 7,588 روپئے خلیل صاحب آسٹریلیا پر 9,000 کے 4,000 دے کورتا 5,000 دے نمک کے پروگرام کی لاسٹ نمبر 2050 دبئی نا 3,100 روپئے اصغر صاحب جلاوانان نرسری فارم نا 5,000 روپئے عمر سید صاحب دے طرف نا 100 مختار صاحب 50 محمد علی نیشنل پینٹ دے طرف 300 ٹوٹل 14,600 روپئے چکم زمین دے تانے مل گری دا ہوئے طرف لاسٹ نمبر 6245 دبئی نا 1,000 سید بادشاہ صاحب دے پاکستان نا 2,500 روپئے عثمان علی د سائیکل د پارا چې کمی پیسې را لګلې هغه بچیانو ته 7,950 روپے سجاد صاحب د کراچۍ نه 2,000 روپے زی پیسہ لاسٹ نمبر 6299 کمارا اردو زبان والا بھائی ہے بیٹا بات سے اس کی طرف سے 2,000 روپے ممتاز صاحب د یو اے ای نہ 2,500 روپے لاسٹ نمبر 02294 5,000 روپے دی د ملیشیا نہ چې 2,503 روپے دے کور د پارا 2,500 راتلون کے پروگرام د پارا لاسٹ نمبر 3,250 دبئی نے 3,000 روپئے لاسٹ نمبر 954 لڈن زمگ خوک مل کرے دے 1,000 روپئے اور اب ابراہیم او داغم ملگرو پزل داغوی دے طرف نہ دا قطر نہ 6,217 روپئے گور زمان صاحب باڈوان نہ 1,000 روپئے فضل حسین خان دا کویت نہ 7,000 روپئے دولت صاحب دا کویت نہ 1,000 روپئے محمد ظفر صاحب دا سعودی عرب نہ 5,000 روپئے ممتاز رحمان دا یو کے نہ 10,000 روپئے اور عالم زیب صاحب دا یو کے نا 7,000 روپئے دے مل کرو آگا پیسے ہوئے چھ پنجو پنجو پروگرام ان تا دیو طرف نہ 10,000 اور دا بل دا طرف نہ 7,000 اور محمد رفیق صاحب 100 رنگٹ بنیر الے کلے اور جوہر بارو دوست 410 رنگٹ چھ بنیر نوی کلے حنیف امیر اور آگا مل کرو دا کلالمپور نا 7,000 روپئے وکیل دا طرف نہ 50 اور نور زمین صاحب دا طرف نہ 2,500 ریال چھ دے ٹوٹل 2,288 ریال دا ریاض سعودی عرب نہ اقبال صاحب طرف نہ 4,640 روپئے دے سوات نہ لاسٹ نمبر دے 8,476 دا سائیکل اور راشن دا پارا 9,357 روپئے دی ملگر رالی گلی اور لاسٹ نمبر دے 5830 دبئی نے 3,097 روپئے اور عمر صاحب دا باجوڑی اور ملگرے دے سنگا چ دے رپورٹ نہ روان ہو دا اختر خوشحال الخل بچیانو لتلو تو تکان چوک کے 5,000 روپئے بہ ہند ماتا راکڑے دے دے بچیانو دا اختر دا ڈیرو خوشحال ہو دا پارا خبر کرو زمونگا دے کی پید سے بلسٹ کم چی عمران بھائی دریا سعودی عرب نے پچھٹے راغلے دے او زمونگا اس ریاض سعودی عرب نائب صدر کفایت بھائی تاغ سیم و خدمات والا شوی دی کفایت بھائی سرا کم عمل کرو سون امرستی کڑی دی دا ٹولو ناول خو چی کم زمونگا جمعہ خان صاحب دا ریاض نائب صدر ہو او داغ سرا صدر پلکناز صاحب ہو نو پلکناز صاحب ویزا ختم کڑی دا راغ پاکستان تا چی نائب صدر جمعہ خان صاحب زمونگا اس ریاض سٹی صدر دی او داغ سرا دا نائب صدارت خدمات زمونگ کفایت صاحب سر انجام کوی او داغ خدمات
پخپل ذمہ اخیستی دی اخلاص تا طرف نہ نائب صدر ہم جوڑ شوی دی سیما و موبائل ور سره دی چې دی یتیم آواز لبا هر ممکن کوشش کوي کی بیت صاحب سره ابو عبداللہ صاحب دی طرف نہ 50 ریال فرید کمارا اردو زبان والا بھائی اس کی طرف سے 10 ریال منظور حسین 100 ریال شیر زمان 100 ریال ادریس 100 ریال فضل ستار 160 روح اللہ 300 ریال لاسٹ نمبر 23 34 20 ابو آیان صاحب 10 محمود 50 عبدالرحیم 10 اجمل صاحب 5 واحد اللہ 5 رحیم زادہ 2 لاسٹ نمبر 247 50 سلیم شیرنگل والا 10 عزیز اللہ دعا دفار خصوصی بل کرے 25 ریال راحت او پیاز صاحب چیز امون کم ریگولر ڈونر دیدہ ہوئی دا طرف 237 ریال قیوم صاحب 50 ریال لاسٹ نمبر 528 سو ریال تاج محمد شرکا الموزان او دا غم الگرو دا طرف نا 500 ریال سید علی شاہ طرف نا 50 ریال محمد علم او پرویز چکم زمون دا ماندرے ملگری دی آگوی دا طرف 250 ریال شیر علی صاحب طرف نہ 80 ریال نور زادہ طرف نہ 25 ریال ابو عیسیٰ طرف نہ 10 ریال چمن گل صاحب 10 لاسٹ نمبر 253 20 اکرام صاحب 20 اسامہ سوڈانی ارسال تلا 3 ریال علی اولاد ہاتھا او میاں بہادر خان 20 شعبان ایک ہمارا اردو زبان والا بھائی ہے جس کے تعلق بنگال سے ہے 10 ریال مجیب الرحمان 20 محمد جاوید 10 محمد ایاز خان 10 عبد الجبار خان 5 لال بادشاہ 10 محمد شاہ 10 محمد صادق 5 محمد عارف 15 عبداللہ 10 نور محمد 20 مجیب اللہ 20 اجمل خان چکم 300 ریال لالے گلی دی بدی کی 100 ریال دے بچیانو دا بارا 200 ریال دے کور دا بارا ٹوٹل 300 ریال دعا دا پارے خصوصی اپیل کرے دی شوکت صاحب 100 ریال ہدایت 50 لاسٹ نمبر 957 25 امرین خان 20 یاسین 20 یاسین 10 بدر الدین 10 او عمران صاحب 10 بدی کی سنگے عمل کرے دے چی دنوم پزے جے ظاہر کرے دی 20 ریال نصیب 10 سلیمان 5 بختور 10 بادشاہ محمد 50 واحد زمان 10 ولایت شاہ 5 واحد زمان 10 نصیب الرحمان 5 گلزادہ 5 خان بادشاہ 10 ولی رحمان 5 پیر 50 اختر کمارا اردو زبان والا بھائی اس کی طرف سے 5 ریال وسیم کمارا اردو زبان والا بھائی اس کی طرف سے 15 ریال افضل کمارا پنجاب سے تعلق رکھتا ہے ہمارا بھائی 50 ریال اخلاق بھائی جس کا تعلق پنجاب سے اس کی طرف سے 10 ریال جاوید بھائی جس کا تعلق پنجاب سے اس کی طرف سے 50 ریال فرید جس کا تعلق انڈیا سے ہے 4 ریال فرحاد بھائی ہمارا ہے جس کا تعلق انڈیا سے اس کی طرف سے 5 ریال شہزاد ایک ہمارا بھائی جس کا تعلق انڈیا سے ہے 20 ریال عرفان ایک ہمارا بھائی انڈیا سے اس کا تعلق ہے 10 ریال اخلاق بھائی وہ بھی انڈیا سے تعلق رکھتے ہیں 10 ریال اور سہیل بھائی ہے اس کا تعلق انڈیا سے ہے 20 ریال نعیم ملک جس کا تعلق انڈیا سے ہے 20 ریال اور بابو احمد جس کا تعلق انڈیا سے اس کی طرف سے 5 ریال سہیل بھائی ہے ہمارا جس کا تعلق انڈیا سے ہے 5 ریال محسن بھائی جس کا تعلق انڈیا سے ہے 5 ریال شاہد بھائی جس کا تعلق پنجاب پاکستان سے ہے 50 ریال افضل بھائی جس کا تعلق پنجاب پاکستان سے 5 ریال فرید بھائی جس کا تعلق پنجاب سے ہے 5 ریال شاہ حسین بھائی ہے جس کا تعلق بنگلہ دیش سے اس کی طرف سے 10 ریال تنویر بھائی ہے جس کا تعلق بنگلہ دیش سے 5 ریال نور اسلام جس کا تعلق بنگلہ دیش سے ہے 5 ریال جوب شیم بھائی جس کا تعلق بنگلہ دیش سے ہے 5 ریال توتی مقبض نہ 10 ریال محمد دے طرف نہ 120 ریال اور یو بل زنگ مرسے ملگرے دے انہوں میں محمد دے داغے دے طرف نہ 50 ریال زنگ سر آج جمعہ خان سے بلیستے دے ریاض سعودی عرب نہ سرزمین سے طرف نہ 45 ریال غبر اللہ سے 50 ریال عبدالعزیز 50 عمر قدیم 5 سعید گل 70 علی 50 یونس 50 عرفان 130 لاسٹ نمبر 798 100 اور تاج الدین طرف نہ 100 ریال جاوید صرف دے جنگ سرا دا سعودی عرب القسیم نہ لاسٹ نمبر 56 54 10 ریال آفتاب صرف دے دے تمام نہ لاسٹ نمبر 79 14 50 ریال او کم زمونگ ابرار بھائی چی بچوٹے راغلے دے دی اخلاص ویلفیئر آرگنائزیشن نائب صدر داغا بزے چی بجے دے کی کمل گرے خدمات کوی حیات صاحب چاغا سیم ہم داغا سرا دے حیات صاحب لسٹ چکم راغلے دے تاور رحمان صاحب دا طرف نہ 50 ریال گل منیر سید 50 ریال اسلم خان 20 ریال اور لاسٹ نمبر 619 20 ریال پی عبد المجید صاحب لسٹ سرا دے ریاض شمیسی نہ صاحب زادہ صاحب 30 ریال لاسٹ نمبر 890 15 ریال اور لینا پلفائن ارسل 10 ریال عبدالرحمان 10 ریال عبدالعزیز 10 ریال عبداللہ 10 ریال احمد 10 ریال محمد زادہ 10 ارشاد اور داغا ملگرو 10 اور رحمت گل 10 بخت زمان 5 شاہ زرین 3 فاسین 5 عمر زادہ 5 اور علیم دے طرف نہ 20 ریال سبنگ سرا دے جمیل سے بلسٹ دے ریا شمی سینا کم چی دے پلکناس سے پزیبان خدمات کی لاسٹ نمبر 033 50 ریال لاسٹ نمبر 470 10 ریال لاسٹ نمبر 622 100 ریال لاسٹ نمبر 1388 100 ریال لاسٹ نمبر 5585 25 ریال اور لاسٹ نمبر 2078 52 ریال بینک سراج جنید وزیر صاحب لسٹ دے ریاض سلطانی نا امتیاز صاحب دے طرف نہ 35 ریال بلال صاحب دے طرف نہ 20 ریال اور شامدار دعا دفر خصوصی اپیل کرے دے داغے دے طرف نہ 2 ریال تاج نبی صاحب لسٹ دے بینک سراج دے طائف نا لاسٹ نمبر 073 15 ریال اظہار صاحب 100 ریال ابو بکر صاحب 5 ریال لاسٹ نمبر 918 15 ریال لاسٹ نمبر 057 10 ریال ابو خالد صاحب 11 ریال اور یاسر حمید 50 ریال ظاہر شاہ صاحب لسٹ جنگ سرا دے سعودی عرب الخرج نہ دلاور سید طرف نہ 25 ریال ظاہر شاہ 60 ریال جہان عالم 50 ریال عزیز الحق 30 ریال ابو سفیان دعا دبر خصوصی اپیل کرے 50 ریال ظاہر شاہ مجید اور عمر رحمان ددی دریو ملگرو طرف نہ 60 ریال اور ظاہر شاہ صاحب طرف نہ 25 ریال بیا جنگ سرا عمران صاحب لسٹ
دا سعودی عرب نا. شایان صاحب طرف نہ 10 ریال، لاسٹ نمبر 80 60 20 ریال، لاپتاپ سے 20 ریال، فرید خان 50 ریال، پیزان اور داغا مل کرے 200 ریال، سعید صاحب طرف نہ 50 ریال، جمع گول سے 20، لاسٹ نمبر 42 70 10، کوہستانی بھائی ہمارے ساتھ 50 ریال، ابو پات سے 50 ریال، توحید بھائی 20، این سی بی کاؤنٹ 50 ریال، این سی بی کاؤنٹ 10 ریال، فرید خان 50 ریال، اور پیسل اور داغا مل کرے طرف نہ پلو کی چکے میں پیسے راغ نکڑی تھی 850 ریال. عبدالماجد صاحب لکھتے ہیں سراد ریاض شمی سینہ سید بادشاہ سے 50، ریاض سے 20، لال بادشاہ 20، محمد زادہ 10 اور لائق زادہ طرف نہ 10 ریال. سمیع اللہ دمام لکھتے ہیں سراد خان بادشاہ کتب نہ 100 ریال، سلیم بھائی دا سپوے نہ 60 ریال، اور شایان صاحب طرف نہ 50 ریال، دا ملگری زموں گا ریگولر ڈونر دی، اللہ تعالیٰ دی ڈیر زیادہ خوشحالی نصیب کی. بیا زموں سراد یمبو گروپ چکم زموں دے یمبو خادمان دی حاجی بچہ گل صاحب طرف نہ 50 ریال، لاسٹ نمبر 92 58 25 ریال، نوالوم 25 ریال، شوکت علی 20 ریال، نجیب اللہ 20، شوکت خان 20، ذاکر اللہ 15، پرہان 30، زاہد علی 20، لاسٹ نمبر 19 20 20، مکرم خان 5، لاسٹ نمبر 128 16، لاسٹ نمبر 74 5، لاسٹ نمبر 39 35 5، اور لاسٹ نمبر 681 17 ریال، لاسٹ نمبر 717 22، لاسٹ نمبر 40 21 15، لاسٹ نمبر 42 81 10، بچا زمین 5، گول محمد 8، صاحب زادہ 5، علیف زادہ 5، محمد طارق 2، حمید واڑائی 20، ظاہر شاہ 5، جاوید 100، اور زنگ سر آئیو بل جاوید بھائی دے چبل جما سر رابطہ شو 1000 ریال اور کڑی دی دے یتیم آواز کمرات لن کے دریو پروگرام ان لاؤ یو کور دا دے چھ سلور کور ان لاؤ 250 250 ریال، چھ بھائی کے 250 ریال دے لاؤ 750 زمونگ رات لن کے دے یتیم آواز ہفتہ وار پروگرام دا پارا، اور جاوید صاحب دعا دا پارا خصوصی اپیل کڑے دے اللہ تعالیٰ دے استاسو دیر زیادہ خوشحالی نصیب کی. نامعلوم 50 ریال، عمر علی 30 ریال، ارسل 80 ریال شریک سامرب سعودی، اور ارسل من یمبو 80 ریال الاولاد هذا یتیم 80 ریال حق انتا وصلی بالسلام. ابو سدے سے 5 ریال، اسد اللہ 5، لاسٹ نمبر 959 10، خان علی 10، ابو عامر 5، دیرہ شجاعت 40، دیرہ نیاز اکبر 19، عمر شاہ 5، ابو حسنین 10، حیات چاچا دعا دا بارے خصوصی بل کڑے 50، بابو سے طرف نہ 50، اور جان محمد 5، شیر بہادر 5، روح اللہ 6، جان بادشاہ 20، لاسٹ نمبر 81 856 دعا بارے خصوصی اپیل کرے دے 100 ریال، لاسٹ نمبر 11 46 5، اور رشید خان طرف نہ 50. بیان سرا سلمان صاحب لسٹ دے دبئی نا، گلروز خان مورا بانڈا 20 درہم، ارشاد خان جی 30 درہم، حسین اللہ جان 20 درہم، اور سلمان بھائی دا ہم وینا کڑی دا چوئے دا رور زمون کل جم دے زمون دا علاقے دے، ڈیر محنتی ڈیر غیرت مند انسان ہو سکے چ سلمان بھائی دے علاقے دے، اور زمون دی اخلاص ویلفیئر آرگنائزیشن دا عرب امارات صدر ہم دے. محمد اقرار صاحب لسٹ زمون سرا دبئی اورلائنس نا، طارق سواد 100 درہم، عرفان خان 30، رخسار دعا پر خصوصی اپیل کرے دے 20، اور نامعلوم بھائی دے 300 دا پنڈ پارا، اور 300 ددے کور دا پارا، ٹوٹل اقرار صاحب تا 600 درہم اور کڑی دی، اور عمر خان دا طرف نہ 20 درہم، اور دلجان صاحب دا طرف نہ 35 درہم. بیا طارق اللہ صاحب لسٹ سرا دبئی نا، ولی اللہ 20 درہم، اور نامعلوم 20 درہم. زمون سرا ماسٹر صاحب لسٹ دے پجرے نا، سالم ہے ہمارا بھائی جس کا تعلق انڈیا سے ہے 5 درہم، ذیشان بھائی ہے جس کا تعلق پنجاب سے ہے 7 درہم، مستقیم بھائی ہے جس کا تعلق بنگال سے ہے 5 درہم، فواد بھائی 5، کامران 10، جان واحد 10، اور عبید دے زمنگ سرا درینیم دینارا، وسیم بھائی 5، اور زبیر کمارا بھائی ہے جس کا تعلق پنجاب سے ہے 40 درہم، اقبال بھائی 10 درہم، شاہ زمین 10 درہم، ذاکر سے 5، مجاہد اور داغا تو ملگرو دے طرف نہ 80 درہم، دعا دا پارے خصوصی اپیل کرے دے. عثمان زیب صاحب لسٹ زمنگ سرا دا پجرینا دعا دا پارا، یو ملگری خصوصی اپیل کرے دے، نامعلوم ملگری 20 درہم، نصیب گل 10 درہم، عجب خان 25 درہم، اور ٹاکور دے راچی زمنگا ریگولر ڈونر دی زمنگ خائستہ بختانہ دی 115 درہم. رحیم زادہ صاحب لسٹ زمنگ سرا مصفہ نمبر 47 ابو ظہبی نا، اسحاق صاحب 10 درہم، نامعلوم 10، رحمت زرین بنگیش 15، مشال 10، حاجی اجمل شاہ 100، اکبر علی 20، سیف الرحمن نمبر 10، دعا دا پر خصوصی اپیل کرے دے 200 درہم، میر زادہ خان 5 درہم، نصیب گل 5، پیسل محمد 5، لاسٹ نمبر 19 30 20، حضرت بلال 25، اختر حاجی چائنا 40 درہم، نامعلوم 10، اسحاق النو کالونی 20، واسف اللہ 9، اکبر خٹک 10، نامعلوم لاسٹ نمبر 24 30 100 درہم، سید حبیب اور داغمل گرو 55 درہم، عدنان سے 50 درہم، اور شاہ والی طرف نہ 5 درہم، طیب نمبر 37 30 درہم، نامعلوم 10 درہم، نامعلوم 5 درہم، حمدان علی 10 درہم، شریف بھائی 10 درہم، زہیب 10، شاہد بھائی 10، رحیم زادہ 10، سلیمان 10، اشرف 7، لال زادہ 5، مومند 20، اور عبدالحد بھائی 20 درہم. بینسران ورگول سیف دید آلین نا، ہارون شاہ طرف نہ 200 درہم، لاسٹ نمبر 20 72 10 درہم،
نہ معلوم دس درہم، نہ معلوم پانچ درہم، یو بل نہ معلوم دے پانچ درہم، یو بل نہ معلوم دے پانچ درہم، اور لاسٹ نمبر 11 20 دس درہم، اور نہ معلوم یو ملگرے دے پانچ درہم۔ زنگ سرا محمد عزیر صاحب دے دبئی جبل علی نا، فضل قیم صاحب دے طرف نا دس درہم، اسد اللہ افغانی 10، سلیم سوات 20، محمد عزیر 20، سبحان اللہ صاحب دے زنگ سرا دے شارجے نا، لاسٹ نمبر 50 97 الحباب نا 50 درہم، لاسٹ نمبر 34 48 100 درہم، لاسٹ نمبر 404 دعا پر خصوصی اپیل کرے دے 10، سلطان عزیر صاحب دے اجمان نا 20، شوکت اجمان 20، نہار علی اجمان 30، مبشر اجمان 20، مناف اجمان 10، اسلم اجمان 20، زعفران اجمان 10، عثمان اجمان 8، مسعود اجمان 20، حسن اجمان 10، سید اظہر اجمان 10، لاسٹ نمبر 502 القیل نا 50 درہم، اور سجی محمد اقبال 20، عطاء الرحمان 50 درہم۔ بچہ اسلام سے بلستے جنگ سرا شارجے نہیں تو اللہ سے طرف نہ 10 درہم، نہ معلوم 5، حمید خان 5، امجد خان 10، محمد رازق 10، اسماعیل خان 5، سرپراز خان 10، اور دلاور خان 10، سجاد خان 10، عنایت خان 10، نہ معلوم 5، محمد شاہ 10، محمد حسین بنگالی جس کا تعلق بنگلہ دیش سے اس کے طرف سے 100 درہم، اس نے دعا کے لیے خصوصی اپیل کی ہے۔ بچہ گران سے طرف نہ 5، نعمان خان 5، ضیاء الحق 50، شاہ مراد خان 5، احمد سید 5، گل نواز خان 50، اور بادشاہ اسلام 50۔ تلاوت اور نبی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سرات شارجے نا مدام بلدی آنا، اجاز بھائی طرف نہ 50 درہم، تلاوت شاہ 50، نبی اللہ 40، قاسم 20، پیاز 10، نہ معلوم 10، ضیاء اللہ 10، شیر ولی 20، شاہ زمان 20، لاسٹ نمبر 966 20، حنا اللہ 20، خواص بت 10، لاسٹ نمبر 782 50۔ نصیر احمد بھائی جس کا تعلق پنجاب سے اردو زبان والا بھائی، اس کے طرف سے 10 درہم، اجمل خان 20، افضل خان 5، اور سید جان 20۔ ابو امدان سے بلستے زمان سرات دبا حرین نہ معلوم ملگرے یو دینار، سید کمال 2 دینار، اور ولی اللہ 2 دینار۔ میراج ولی سے بلستے زمان سرات ملیشیا سراوینا، سان علی ڈگر 50 رنگے، سلیمان کوچنگ 20 رنگے، لاسٹ نمبر 85 93 50، راجون میری 30، ملکو 10، اکبر علی گلشیر پیراک مشترکہ رقم 412 رنگے، لاسٹ نمبر 99 80 30، اور بامپوہا 88 17 50 رنگے، لاسٹ نمبر 897 20، ثناء اللہ پیننگ نہ 20 رنگے، لاسٹ نمبر 797 40، بختی بکانو 17، محمد امین ترنگانو 250 رنگے، فضل اللہ دا عمل کرو دا پوچھوں نہ 340 رنگ ہے، اور نصیب دار صاحب دے طرف نہ 20 رنگ ہے، گلتاج 20 رنگ ہے، اور تانے 50 رنگ ہے، تاکہ مل سے چیدے مل کرو دار رحیم زادہ کوکاچ دے کم عمل کرو نہ پیسے وصل کڑی دی کم خدمات کڑی دا آغا نمونہ دی، اور عثمان سے 5 رنگ ہے، اکبر حسین 10، کاشیب 10، اسد 6، امتیاز 10، عابد 10، لقمان 20، شیر امین 10، نثار 100، محمد بادشاہ 50، علی خان 20، نمالوم 29، محمد ادریس 150 رنگ ہے، لاسٹ نمبر 31 99 20، اور شوکت رحمان سے در طرف 150 رنگ ہے۔ السلام علیکم خورائی۔ علیکم السلام خورائی۔ دا کم لمونہ چمی در توی تقریباً 2 پانی تمہا پتہ علاس کی دی، مسافر دی دا دنیا دا گوٹ گوٹ نڈی ریزیات امرستی را لے گلی دی، امید ہم سوچی سمر خوش آلائے بدل راشی، اور ستا میں لرے سمر پیسے بدل آگے غیرت مندوں مسافر وستا سانگرونوں وغی بچیانوں را لے گلی، دوا پوتا کو من اور پا دینا پوئے گم چھ سونے جو اگر آگو خپل بغا دینا ننگ خپل قسمت دے چھ سونے، اللہ دے سر دیر زیاد خو کیو دیر خوش آلائے دیو اللہ برکی دوان جان ماشوم آگا دانے خوشوی دے پروگرام نباد ویسا پیسے کور تم خل کرا وڑی ویسا چھ تمونگا پریخوی ڈاکٹر لمبو تلے انہوں سونے گزارے کری دا خوشوی دے خیرہ تا سوچ پیسے راک رہے جمعہ بہت لو ڈاکٹر نے بہت لو پاؤڈر والا ورک کلا ستنی وتا والی اللہ خکو نور خو مخک منا و بہت علی زمنگ دا غی ویڈیو نہ بعد دے کور حالات سمرا پوری بدل چھ خورے سون پیسے دا خلق دے کور تراوڑے سون مرستے سر شوی دی نوری دا یو سالور جوڑے وی دو یو زل دیر شوی کو دو دیر شوی نظر روپے وی یو نظر روپے وی نقیرہ وڑی وی خامل کرو پاگ رستہ سو کتلے ہو کمی لگے شان پیسے مونگ دے خور تور کڑے او پدے بچانو باندے پدے بچنگی باندے چی کمی دانے تا سخکارے دے پٹول وجود باندے چی ویس وزے دو جانگ رپی وانو آگا پیسو باندے زمونگ آگا مور آگا بچنگی بوتلے دے کم چی دے دیر عمر ناد آگا بیماری وا نو آگا پوڈر دوائیانی وغیرہ استعمال کڑے انن آگا معشوم دا سی دے چی آگا داغونو ماغونو تی ہم تلی دی او اللہ تعالیٰ والا صحت ور کڑے دے آگا تکلیف نہ ہم وطے داغی بچنگی نہ ہم تا پوسنے کم بچے وہ سنگ ہے گزارا کی گئے اس خودی وجود سوزی نا سا بیماری میماری چی کم آگا خشوی دا وجود دیوست سوزی کا خائی خائی
چې تعلم دادې اسکول بیگ راوړې دي، د اختر کپڑے هم دل راوړې دي، پیزارون هم دل راوړې دي، ډېرې زیاتې خوشحاله هم ځان سره راوړې. اختر نه بعد به ان شاء الله ډاکټر له بوزي ستا به ملاج شي. کومې ترګان چې سره ډېرې مرستې کړې دي، هغوی ته دې څه وینا ده؟ سونه دعا کوي بیا ساتې ډېرې دوا پورته کړو. دا خدا دې اختر دې اوس به ځان له اختر له نوې جامې پیزار د نور وړو په شان خوشحاله وته. سونه خوشحاله ډېر دعاګانې به کې خپل ترګان ته خخورای کم لسٹونه چې میوي تاسو د اختر د دې ماشومانو کپڑے تاسو پیزارونه او د کم بچی چې سیکل پر مېش کړي سیکل مو ته هم راوړې دي، ډیر پیسې د مسافر را لګلې دي. نو داسې څه امید هم لرو دونه خوشحالیانه چې دل راغلي دي. په کم نظر وته ګوري هغه مسافر به تر کم حد په دواګانو کې یادې کم چې تاسو سره ډیر زیات خوشاله شریک کړي. روزي چې د کم پوه جام ته جو ډیر دوا به ته کوم نو نور څنګه خو د قشان هلو خو دې سره ډیر زیات خو کې چې دونه موږ سره دونه مرسته وکړه، دونه خپل سودونه را باندې وکړلو. الله دې الله دې هزار ورکې په دواړه جانونه. تمہارا بچے تا چې کم سیکل غفته تا له کم سیکل لاوړې سیکل دیولې دو سونه خوشاله سیکل تا ډیر تا خو دې عمر نه بایته مال سیکل والا والا تا وې ما ته باندې کې چختر کې بدل عالم او روزه کې دلالم نه غستو موږ دل سیکل لاوړې دي. سمره ته خوشاله کوم تر ګان چرالې ګلې وې ته بس وې نه کې ډیر دوا دوا به تا کې سیکل باندې بچی کری وې بار وګوره پر روډ کې به په احتیاط چلے روډ ته بنو زیخه دې ډاک کې به سیکل چلے صحیح شو ترگان تو بس وای نا کہ نندا دے داختر ام ڈیری جاتے خوشحالیاں دی تاسل جامے رو لے گل پیزارے دل لو لے گل سونا خوشحال ہے تو ہوئی تو ہے وے دمرو خوشحال ہے ڈیر ڈیر خوشحال ہے ڈیر سونے تو ہے کنا تو دل اس کولا کو دو نا خوشحال ہے سونا خوشحال ہے ہا ڈیر نا خوشحال ہے دو نا خوشحال ہے تو سونا خوشحال ہے دو نا دو نا لا خوشحال ہے لگا سے کل نہیں رگلے زکا ہاں اغلی دې سیکل به دوه په شریکه چلوي ا یو بل پیو نو وای ښا صحیح شو خپل ترګان په دوه کې ات ساتي ا خامل کرو مسافر او غیرت مند او پښتون او د اختر ډېر ډېر خوشالۍ نه دي او دا یو غټه غونډه کې یو غټه خوشالۍ بدل مونږ د اخلاص پلار بل هم در کو د اختر په ورځ زکه چې همیشا تاسو د اخلاص پلار مونږ جوړولې مونږ خپکړي داسې پروګرامونه هم د توډان کړي دي. نن د اختر ورځ دا تاسو له ډیره غټه خوشحالي درکو ډیر یو غټ سرپرایز درکو چې دې کور لا کې پیسې کوم مسافر کوم غیرتمند رونو کوم پښتون را لګلې دي. نو د دې کور څنګه سره ټوټل پیسې دي 484862 روپے خو راځتاو زموږ سره دي 4,4,8,000 او 22 روپے دا چې کوم مسافر را لګلې دي د خپل بچو د ژوند نه د خپل اختر د خوشاله نه د خپل کپړو نه د خپل پیزارونو نه هغه خوشاله را شکولي او تاسو ته را لګلې دي. هغه مسافر به دې تر کم حد په دعا کې یاد یو سونه دعاګانې به ته کې هغه خلک سونه دعاګانو قابل دي چې کم خلک د مسافر پرې په ژوند کې هم د خپل خويندو داسې بچانو سره مرستې شریکوي. نور خدای دې سره ډېر زیات خو کې نو خپل نور سونه شاملې او ته الله دې سره دې په دې ډېر خو کې خدای دې ولر دې هزار په دعا نه جانو ورکي چې سمره هغه خو به موږ په شانتي راغی خو خورای نن خود خوشحاله ورځ د ډیری پیسې د لغلی نن خود جړاګان ورځ نه ده روري خدای دې سر خو کینو خدای دې ولا ډیر ژوند ورکړي خدای دې کامیاب کړي په مسافر کې دې ولا خدای دې عمرونه ورکړي الله دې خوشاله لري خدای دې سر ډیر خو کینو خدای دې ولا ډیر خیرونه ورکړي خامل ګرو څنګه تاسو پتره او د دې بچانو د اختر سحر دې زمونږ استادو د ټولو اختر دې نو دې بچانو تم هم د اختر د پاره د کپڑے راوړې دي پیزارونو مت راوړې دا کم بچی چې د سیکل ډیر زیات خواهش تاسو کته شه ډیر په خوشاله سره بخپل کور کې بخپل غولې کې سیکل چلوي او هغه مشم چې کم د علاج د لاسا دا ژوند ډیر په سخت او ټول وجود سوزې دا هغه علاج هم کمپلیټ شوی دی الحمدلله نن روغ جوړ دی دا عام ماشومانو په شان د دې هم د اختر ډیر زیات خوشاله راغلي دي هغه مسافر را لګلې دي هغه مسافر چې کمی تاسو ډیر زیات خوشاله را لګلې دي نو الله تعالی دې وکړي چې د دې خوشاله نعمت البدل الله تعالی تاسو لا یو په سل او یو په زر درکې راتلونکي سهار دې الله تعالی تاسو هم دومره د خوشاله کې هر هغه سهار چې کم د دې بچانو د اختر ډیر د خوشاله سره شوي دي زکه چې کله یو بچی په زړو جامو کې بچم گاون کې د اختر په سحر هم داسې په زړو جامو زړو پیزارو کې ګرځي نو هغه احساس هغه انسان ته کیږي چې ټوله دنیا په نوي کې وي او یو بچی په زړو کې وي ځکه خو کله کله تاسو هم چې سبا احساس ته بل د اوخ کوکړي چا چې په عمر کې جړلې نه وي نو دا اختر د دې بچانو د ډیرو زیاتو خوشحالو سره دی او دا پروګرام خصوصي
د اختر سحر هغه مسافر ته ډالۍ کو کم چې د وطن نه بهر دی پدې باندې ځان ډېر زیات خوشاله کوي چې تاسو هغه بچیان کم چې د زړو جامو سره اختر او تاسو دا ډېر مرستو نه دوی ته خوشاله راغلي دي دوی ته نوې جامې راغلي دي داسې وته وګورئ کمې خوشحالۍ چې تاسو را لېږلي دي او دا بچیان کم خوشحاله دي نو هغه خوشحالۍ د اختر په دې زبرګ ورځ مونږ تاسو ته واپس در ډالۍ کو اختر دې د مسافرو ډېر ډېر مبارک شي کم ملګرو چې په دیرو کې خپلو کې سخب ګانونه وي د اختر په دې مبارک ورځ د اخلاص ټول ټیم تاسو ته ریکویسټ کوي خپلو سره جوړ شئ خپلو کې خپل غاړه غاړه شئ هغه خامیانې هغه کمزوریانې هغه غیرت پښتو چې کوم تاسو خپلو سره په دیره کې پالئ هغه ختم کړئ مینه محبت سره ژوند تیروئ په مینه محبت ژوند ډېر د خوشحالو سره تیریږي او د مینې د محبت ژوند ډېر زیات زندگی په اسانۍ سره تیریږي کم چې مسافر دی الله تعالی دی کې چې راتلونکي د اختر سهار راتلونکي هغه خوشحالو سهار دی الله تعالی ستاسو په کور کلی باندې کې خبرګرو څنګه چې د دې ماشومانو د اختر کپڑے پیزارونه د دې د سکول بیگونه د بچنګ د لپاره سیکل لاغلي دي دې نه علاوه دوی ته مدرسې په سبق کې د قرآن مجید د سپارې د هر هغه سیزونو ضرورت دی کم چې د دوی دینی تقاضې دی کم دوی دینی تعلیم حاصله ان شاء الله هغه به هم مونږه د دوی سره پوره کو که دوی قرآن مجید ضرورت وي د سورت یاسین ضرورت وي د سپارو ضرورت وي زمونږ د دې خور داسې ضرورتونه وي ان شاء الله هغه به ورته هم پوره کو تا خپل ځانونو ډېر زیات خیال ساتئ ملګرو اختر نه بعد به راځو دې خور لا دې بچیان لا د دې پروګرام درېیمه کړی به ستا سره شریکو ځکه چې په دې باندې دوی د څه کار روزګار څه کېږي هغه به هم ستا سره شریکو او سبا ماښام چې څنګه د زیارت ورځ ده د اختر ورځ ده ډېره د خوشحالو ورځ ده نو دا زیارت به زمونږ د یتیم آواز پروګرام چوټي وي د اختر نه بعد بل زیارت لبه مونږ ستا سره د پروګرام یتیم آواز شیر کو د سوات مټی اغل کلی نه زمونږ سره اوسئ د اخلاص سره اوسئ اخلاص ته دردېدلو آواز دی د کیمرامین عمر ایاز سره د اخلاص ټول ټیم لور کوي اجازه د لوی الله پامان السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کرنی ہے